د له یو بخون کې خدای په سپیشلی نامه درنو لیدونکو اوس مهم پام راګرځوم د یو لس بجو خبرونو ته د ایران اطلاعاتو وزارت په کرمان ښار کې د چهارشنبه ورځې د برید یو تر سره کوونکی تاجکستانی وګړی ښودلی دی د وزارت ویلي دي چې د برید دویم تر سره کوونکی پیژندلو لپاره هڅې روانې دي همدارنګه د ایران د اطلاعاتو وزارت د وینا پاڼې له مخې د دې پیښې په تړاو د یاد ولایت د هیواد په شپږو ولایتونو کې 12 کسان نیول شوي دي تېرې اونۍ چهارشنبه ورځ د کرمان کې د قاسم سلیماني څلورم تلین د دوه بریدونو له امله اته اتیا کسانو ژوند له لاسه ورکړ تر نږدې راتلونکي کې به افغانستان لپاره د هیوادونو ځانګړې دوهمه ناسته تر سره شي د ملګرو ملتونو لوی منشي د ویان مرستیال ویلي چې په دې ناسته کې به د افغانستان په اړه د نړیوال اجماع او د دې سازمان د ځانګړې همغږي کوونکي د ارزونو سپارښتنو په اړه خبرې وشي په ورته حال کې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي ویلي دي چې په پام کې دا ناسته دوه اونۍ وروسته د ملګرو ملتونو تر څارنې لاندې ونیول شي د افغانستان او پاکستان د ګډ مدیریت کمیټې په یوه ناسته کې د تورخم دروازې د بارولونکو موټرونو د تګ راتګ د ډیروالي او چټکتیا په اړه هوکړه کړې ده د سوداګرۍ او پانګونې خونې چارواکي وایي چې د بارولونکو موټرونو د ګڼې ګوڼې او د ډېر تګ راپاره د غوښتنو تر رسېدو په موخه دې کمیټې یادې ستونزې ته رسېدنه کړې ده د ګډ مرزي مدیریت کمیټې په سپین بولده کې هم فعاله شوې ده دا کمیټه به د ګمرکونو کمیسیاریو امنیتي ځواکونو او خصوصي سکتور له غړو څخه جوړه شوې وي د پاکستان جمعیت العلماء الاسلام ګوند مشر مولانا فضل رحمان ویلي دي چې افغانستان ته د سفر په ترڅ کې به د افغان لوري او اسلام آباد د اړیکو د پیاوړتیا په برخه کې هڅه وکړي مولانا فضل رحمان له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې د یاد سفر په ترڅ کې به د حکومت له مشر ملا هیبت الله سره هم خبرې وکړي د پاکستان جمعیت العلماء الاسلام ګوند مشر په داسې وخت کې افغانستان ته سفر کوي چې له دې مخکې د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد ویلي وو چې د دواړو هیوادونو د اړیکو د پیاوړتیا او نږدېوالي په موخه افغانستان ته د مولانا فضل رحمان له سفر څخه هر کلی کوي د دایکندي ولایت په شهرستان ولسوالۍ کې د یوې ځوانې جوړې د غزنیونې له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی دی د دې ولایت سیمه ییزو سرچینو ویلي دي چې یاده جوړې نوی واده کړی و چې د جمعې په شپه له دې پیښې سره مخ شول او ژوند یې له لاسه ورکړ په تېرو څو اونیو کې دا دوهم ځل دی چې د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې د غزنیولو له امله دغه ډول پیښې رامنځته کیږي چې له امله یې یو شمېر کسانو ژوند هم له لاسه ورکړی دی او وروستی خبر دا چې په تیرو دوه کلونو کې په ټول هیواد کې څه باندې شپږ میلیون کسانو ته برېښنایي پیژندپاڼې ویشل شوي دي د احصایې او معلوماتو ادارې د دې راپور په خپرولو سره ویلي چې یوازې د روان کال په لندې میاشت کې د هیواد په څلور دېرش ولایتونو کې څه باندې څلور سوه زره کسانو ته پیژندپاڼې ورکړل شوي دي د دې ادارې د راپور له مخې کابل هرات کندهار په ترتیب هغه درې ولایتونه دي چې په کې ډېرې پیژندپاڼې ویشل شوي دي درنو او قدرمنو لیدونکو د یو لس بجو خبرونه مو هم دلته پای ته رسیږي لغوږ نیونې مو مننه غرمه مو بخیر